زما د طرف نم دا وړوکی اختر په اډوانس کې مبارک شه. ګرانو مینوالو، ډیر وخت بعد زه دوبۍ ته در روان یم د یو نوي انداز یو نوي سټایل سره. زمونږ د اختر په لومبنۍ ورځ باندې شو ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو، امید کوم چې ښه به روغ جوړ وئ. ورونو سایډ ته به تاسو د تصویر او د ویډیو ښکاري دغه وایي چې یاره بړوکي اختر کې به موږ دوبۍ ته ځو، هلته کې به شوګانې کوو. نو زما وروڼو دا چې دوبۍ ته ځي د خلکو سپورټ چې څوک کوي به د خلکو باندې پیسې شیندي. د دغې خلکو په باره کې زموږ نن دغه ویډیو ده. خپل کمنټس پې هم راکوئ، زه پې خپل کمنټس هم درکوم. وروڼو ته کې لاړ شي دغه ویډیو د دې راځي چې یاره به دو باندې خلک پیسې شیندي، څوک ورته هارونه غورځوي د سرو، څوک څه کوي څوک څه کوي. د دغې خلکو سره به هم الله تعالی د دغه مال حساب کتاب کوي. او بله خبره دا ده که دغه خلک دغه روپۍ واخلي او خپل ملک ته یا یو غریب لی ورکړي او غریب پې ښېګړه وشي، نو د هغه به هم په دغه اختر په خوشحالو کې موږ سره شریک شي. که دغه خلک هم دغه پیسې راواخلي او لار پې جوړه کړي، نو د دو د آخرت دپاره به دغه یو ذخیره جوړه شي. که دغه خلک دغه پیسې راواخلي او کویه پې وباسي او خلک ترې وبس کړي، نو د دې خلکو دغه پیسې چې دغه به قیمتي شي، د ډېر وخته پورې به دغه صدقه جاریه چلیږي. زمونږ د دې ویډیو مقصد په چا پسې خبرې کول نه دي، او زمونږ د دې ویډیو مقصد هغه خبره ښکاره کول دي چې په قیامت کې به الله تعالی د دې خلکو سره به حساب کتاب کوي چې یاره تاسو مالونه ګټلي وو او چېرته مو لګولي وو، په څه طریقه باندې مو ګټلي وو، په څه طریقه مو بیا لګولي وو. نو هغه ټیم کې بیا د الله تعالی د هغې سوال جواب ورکول چې زه وایم چې یاره دغه ډېر ګران دي. دغه که موږ چېرته داسې ځایونو کې خپلې روپۍ لګولي، نو د هغې جواب به موږ او تاسو ته ډېر ګران وي. که موږ خپلې روپۍ چېرته راغستې او په یو نیک ځای کې مو لګولي، نو دغې مال به زموږ دپاره بیا د خیر ذریعه وګرځي. الله تعالی به د دغه مال زموږ سره بیا ښه حساب کتاب کې ډېر اساني راکړي. او که چېرته دغسې زموږ او ستاسو مالونه لګېدلي، نو د دغه مال حساب کتاب به موږ سره ډېر سخت وي. او دا خلک چې دي که دوله څوک هم پیسې ورکوي، نو د خلک نه ده چې خپلېږي، نه دو ته بیا یاد وي چې یاره چا موږ له پیسې راکړي دي چا نه دي راکړي. که دغې خلکو دې خلکو باندې څوک هم خپل مالونه وخورئ، دوله ښې ښې ډوډۍ وکړي، دوله ښې ښې خرچې پخې کړي، خو دې خلکو ته هغه ټیمه پورې یاد وي، هغه ټیمه پورې د دو خندا وي کم ټیم کې چې دو ستا سره وي. کله چې هم دوستانو جدا شي، نو کله بیا هم دو ته ستا دغه پیسې دغه مالونه نه وي یاد. دا هغه خلک دی چې کله هم دوی د چا سره کینې، د چا سره پاسي، هغه ټیم کې به د دوی د هغه سړی پېژني، د هغه سړي سره به یې خندا وي، د هغه سړي سره به یې خبرې اترې وي. خو کله هم چې دوی د هغه ځای نه لاړ شي، نو بیا دغه خبرې اترې هېڅکله هم نه. نو زما وروڼو، د دوی باندې خپلې پیسې مه خرابوئ. دغه پیسې خپلو کورونو ته راولېږئ. دغه پیسې چې کوم په دو باندې لګوئ، دغه جر د بل چې د نیکۍ په یو ځای کې ورکئ. دغه پیسې کم خلک چې ډېر زیات مالداره دي او راخلي او په دو باندې شیندي، نو د دې مالونو حساب کتاب چې دی حقیقت کې زه تاسو ته بار بار دا وایم چې د دې حساب کتاب په قیامت کې ډېر ګران دی. د دې نه وړاندې موږ یو ویډیو کړې وه، هغې باندې یو ورور موږ ته یو میسج کړی و چې یاره ته دا وایي چې یاره په غریبانو باندې دا پیسې ورکوئ او په ډمانو باندې مه شیندئ. نو دا خلک خو که غریبانو له پیسې ورکوي، نو دا خو په پټه باندې ورکوي، په ښکاره نه ورکوي. نو دغه ځای خو هم زمونږ خبرې بیا دغه ځای هم موږ بیا تنقید نشانه جوړوو یو سړی، خو لیکن غریبانو له ورکوئ، په پټه ورکوئ یا په ښکاره ورکوئ، هر څه چې کوئ. زیات فاونډیشن زمونږ په پاکستان کې داسې دي چې هغوی ډېر خدمات کوي، نو هغوی ته یې رالېږئ، هغوی دې دغې خلکو باندې تقسیموي، د غریبانو باندې. خو لیکن زه بار بار تاسو ته هم دا وایم چې یاره د دغې خلکو سپورټ په دوبۍ کې هېڅکله هم مه کوئ چې یاره دوی نا امیده راشي، نو دوی به بیا خپل دغه تګ راتګ نه ساتي. ځکه چې اختر چې دی دا د خوشحالو دی، خو لیکن رمضان مبارک تېر شوی، د هغې کې د یو بل سره خلک مبارکیانې کوي. د الله تعالی عبادت کول پکار دي، هېڅکله هم داسې نه دي کول پکار چې یاره په هغې کې باندې ګډاګانې وشي، په هغې کې سندرې وویلې شي، په هغې کې به دغې ډمانو باندې پیسې وشیندلی شي. نو زما د دوبۍ وروڼو ته هم دغه درخواست دی چې یاره په دې خلکو باندې خپلې پیسې مه لګوئ. نو بس وروڼو، دغه یو شارټ شانتې پیغام مې در سره شریکاو. دا یو ورور ما د ویډیو د تصویر په واټساپ باندې را لېږلي. نو اوس ستاسو نه غواړم اجازت تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.